بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږه دویم ټاپک چې کوم دی د هیومن برین په باره کې دی د 8 کلاس. پرون مونږه د نروس سیستم په باره کې څه لږې ډېرې خبرې کړې وې چې نروس سیستم په دوه حصو باندې مشتمل دی چې یو سنټرل نروس سیستم دی او بل زموږ سره پیریفرل نروس سیستم دی. سنټرل نروس سیستم چې کوم دی هغه په برین او په سپاینل کارډ باندې مشتمل دی. نن به مونږه برین سټډي کوو چې برین څه شی دی. دا زمونږه ټاپک نمبر 2 دی. په نننی لیکچر کې مونږ چې کوم دی د هیومن برین په باره کې اول څه انفارمیشن شیر کو، د هغې نه بعد د برین ډایګرام به سټډي کو، ورپسې د هغې لوکیشن څه دی، په کوم ځای کې پروت دی، بیا د هغې پارټس به مونږ سټډي کو چې کم کم پارټس دی او د هغې څه فنکشن دی، بیا به تاسو ته مونږ ورپسې په لاست کې اساینمنټ درکوو چې هغه به تاسو ټول حل کوئ. راځو هیومن برین طرف ته. نو هیومن برین چې کوم دی دا زموږ سره د ټول باډي کنټرول سنټر دی او د دې ویټ چې کوم دی دا د 1.0 kg د 1 kg نه واخله د 1.5 kg پورې کېدی شي او د دې چې کوم دی یونټ چې کوم دی هغه زموږ سره نیورونز دي، نروز دي چې هغه زموږ سره برین هم جوړ کړی دی او پوره نروس سیستم هم جوړ کړی دی. داسې ویل کېږي چې په برین کې د 86 بلین نه واخله د 100 بلینز پورې نیورون موجود دي. برین او سپاینل کارډ په شریکه باندې سنټرل نروس سیستم جوړوي. چونکه هغه زموږ نن د برین ډایګرام مونږ سټډي کوو. نو که تاسو برین ته وګورئ او د دې ډایګرام چې کوم دی مونږ ګورو نو تاسو دې حصې ته وګورئ کوم چې زموږ سره د پاس دا حصه ده نو هغه زموږ سره څه شی دی، سریبرم دی، دا پاسنی چې کومه ده. بیا په دې کې مونږ مختلف نور پارټس چې کوم دی سټډي کوو چې هغه زموږ سره ورپسې دی کارپس کلوزم، وینټریکلز دی پکې او هایپوتیلمس دی پکې، د هایپوتیلمس د پاسه تیلمس دی او زموږ سره چې کوم دی پیچیوټري ګلینډ دی پکې، پانز دی پکې او میډولا او برین سټیم، د هغې نه په بیک سایډ باندې سیریبیلم دی. برین په کوم ځای کې لوکیټ دی نو هغه ګورو چې په کوم ځای کې لوکیټ دی. برین چې کوم دی دا زموږ سره په سکل کې دننه موجود دی په کوپړی کې او چې هغه دی له د هر طرف نه پروټیکشن ورکوي. د اډوکو یو بالکل فریم جوړ شوی دی چې په هغې کې دننه دی پروټیکټډ دی. په دغه اډو کې زموږ سره 22 بون چې کوم دی زموږ سره پکې جدا دي او 14 چې کوم دی هغه زموږ سره د مخ دي چې هغې زموږ سره مخ جوړ کړه. ټوټل 22 بون دي چې 14 زموږ سره فیشل بون دي او 8 چې کوم دی هغې زموږ سره کرینیم جوړ کړی، کرینیل بون ورته ویلی کېږي. نو برین بیا په دقیق کرینیم کې دننه موجود دی. دې کې ورسره سریبرو سپاینل فلویډ دی چې هغه دی له چې کوم دی د جټکو نه یا د کوشن په شانتي کار ورکوي چې دته شاکس نه میلاویږي یا ماینر جالټس جټکې ورته نه میلاوي. د دې پارټس مونږ سټډي کوو. نو اول مونږ وایو چې برین زموږ سره درې حصې دي، فور برین دی، میډ برین دی او هاینډ برین دی. د فور برین خبره کوو چې فور برین زموږ سره لارجسٹ پارټ آف د برین دی. بل زموږ سره چې کوم دی دا زموږ سره څه شی دی، په دې کې کم کم پارټس موجود دي. نو یو پکې دی زموږ سره سیریبرم، هایپوتیلمس، تیلمس، دا زموږ مختلف حصې دي. اوس مونږ یو یو په نمبر باندې وایو چې سیریبرم څه شی دی. نو سیریبرم چې کوم دی دا لارجسٹ پارټ آف د برین دی او په دې برنۍ حصې ته مونږ کارټکس وایو او د هغې نه بیا کم لاندې سب کارټیکل سټرکچر ورته مونږ وایو. دا په زموږ سره په دوه حصو باندې مشتمل دی چې هغه د یو بل سره جوین شوي دي د کارپس کلوزم په ذریعه باندې. یو رائټ هیمسفیر دی، یو لیفټ هیمسفیر دی. رائټ هیمسفیر د باډي لیفټ سایډ کنټرول کوي او لیفټ هیمسفیر د باډي رائټ سایډ کنټرول کوي. بیا دا سیریبرم چې کوم دی په څلورو حصو کې تقسیم دی چې یو زموږ سره فرنټل لوب دی چې هغه زموږ سره دا بلو کلر کې تاسو ته ښکاري، دا زموږ سره فرنټل دی چې دا زموږ سره د سپیچ خبرو کولو، پلانینګ د یو څیز په باره کې پلانینګ کول دي، ریزنینګ د یو خبرو په باره کې ډسکشن کول دي، پرابلم سالو کول دي او مومنټ کول دي، د هغه کنټرول کوي.
پیرایټل لوب چې کوم دی هغه زموږ سره په مومنټ کې هم هیلپ ورکوي او بل چې کوم دی زموږ سره د یو څیز په باره کې موږ ته احساس کېدل صحیح ده د یو څیز په باره کې زموږ ته احساس کېدل او د هغې بیا مطلب چې کوم دی د هغې په هغه طرف ته چې کوم دی د هغې په مناسبت سره د هغې عمل کولو یا هغې میموري جوړېدل دا هم چې کوم دی زموږ سره پیرایټل لوب کنټرول کوي اکسیپیټل لوب چې کوم دی د ویژوال پروسیسینګ سره مطلب د آی کانټیکټ زموږ سره د دې اکسیپیټل سره دی د زموږ سره فرنټل دی دا پیرایټل دی دا اکسیپیټل دی او سایډونو ته د غوږونو سره خواته چې کوم دی زموږ سره بیا ټمپورل دی ټمپورل زیاتتر چې کوم دی زموږ سره څه چل کوي چې یاره دی زموږ سره آډیټري سټیمولای کوم چې موږ ته څه اورو د هغې سره ریلیټډ دی او زموږ سره پرسپشن کوي د میموري او ریکګنایز کوي میموري چې یاره دا د څه څیز موږ سره میموري په برین کې پرته ده تیلمس زموږ سره چې کوم دی کوم چې تاسو ته په دې یلو کلر کې ښکاري دا زموږ سره تیلمس دی دا یو ورکوټی غونته سټرکچر دی چې دا د برین سټیم د پاسه پروت دی او بل دا چې کوم دی زموږ سره څه چل کوي چې سنس آرګن نه کوم انفارمیشن راځي نو دی هغه چې کوم دی د هغې دپاره ریسپانسیبل دی بل دا چې موټر انفارمیشن چې کوم باډي ته ټرانسمیټ کیږي د مومنټ دپاره یا د کوارډینیشن دپاره هغه هم دی سینډ کوي دا زموږ سره چې کوم دی په لیمبک سیسټم کې پروت دی او لیمبک سیسټم چې کوم دی هغه زیاتتر ریسپانسیبل دی د میموري جوړولو لپاره او سټور کولو لپاره او زاړه کم ایکسپیرینس دی هغه هم د دې سره د شیر کولو لپاره هایپوتیلمس طرف ته راځو هایپوتیلمس چې کوم دی هغه زموږ سره دا زموږ سره یو ورکوټی غونته سټرکچر دی د برین چې دا زموږ سره د تیلمس نه لږ شانتې ښکته پروت دی او دا زموږ سره پرایمري ریجن دی د برین د ده فنکشن څه دي امپلسز کلیکټ کول ریسیو کول د باډي ټمپریچر مینټین کول موډ او ایموشن زموږ جذبات او زموږ طبیعت دا چې کوم دی د هغې کنټرول کول د سنس چې کوم دی د ټیسټ او د سمیل هغه چې کوم دی کنټرول کول او باډي مختلف قسمه هارمون په باډي کې تیاریږي لکه گروث وغیره یا ډیفرنٹ سیزون دپاره نو هغه هم دی کنټرول کوي او بل چې کوم دی زموږ سره د اټونومیک نروس سیسټم نه چې کوم انفارمیشن راځي هغه هم دی کنټرول کوي کوارډینیټ کوي بل زموږ سره لوږه چې کوم ده یا چې کوم دی موږ روټۍ تیرو پیرسټالسیس کیږي زموږ د زړه دړکن چې په کم ریټ سره به دی بیټینګ کوي او بلډ پریشر هغه هم چې کوم دی کنټرول کوي بل د ډایرکټ کانټیکټ د پیچیوټري ګلینډ سره دی چې پیچیوټري ګلینډ زموږ سره د انډوکراین سیسټم مین پارټ دی انډوکراین سیسټم زموږ سره په باډي کې چې کوم کوارډینیشن کیږي نو یو زموږ سره د نیورونز په ذریعه باندې کیږي چې هغه د الکتریکل امپلسز په ذریعه کیږي او بل زموږ سره چې کوم دی هغه دغه په ذریعه باندې کیږي د انډوکراین سیسټم په ذریعه چې د کیمیکلز په ذریعه باندې کیږي د هارمونز وغیره په ذریعه باندې کوارډینیشن میډ برین طرف ته راځو نو دا زموږ سره چې کوم دی د سمالست دی د ټولو نه او سنټرل پارټ اف د برین دی فنکشن د دې څه دی د باډي مومنټ کنټرول کول او سلیپ اویک پیټرن چې کوم دی چې په کم ټایم باندې به خلکو د کېږي خوب به راځي انسان ته اوسه ټایم به پاسي د دې یو پیټرن دی چې هغه هم دی کنټرول کوي بل یو څیز اورېدل لیدل د سترګو مومنټ کېدل دا هم دی کنټرول کوي او زموږ سره چې کوم ولنټري زموږ په اختیار کې چې کوم کارونه دي موټر فنکشنز دي هغه هم دی کنټرول کوي او د انفارمیشن چې کوم دی هغه ټرانسمیټ کوي بټوین برین اینډ هاینډ برین کوم چې زموږ سره فور برین دی او هاینډ برین دی د دوی په منځ کې تعلق جوړول د دوی په منځ کې د دواړو په منځ کې چې کوم میسیجز ټرانسفر کیږي هغه هم دی کنټرول کوي راځو هاینډ برین طرف ته نو هاینډ برین چې کوم دی زموږ سره سنټرل ریجن اف د برین دی او هاینډ برین چې کوم دی په دې کې کم پارټ دی نو سیریبیلم دی میډولا ده او پانز دی تاسو ته داسې ښکاري دا سیریبیلم دی دا پانز دی او دا میډولا ده سیریبیلم چې کوم دی سیکنډ لارجست پارټ اف د برین دی او په دې کې زموږ سره هم دوه هیمسپیر دي څنګه چې زموږ سره په سیریبرم کې دوه هیمسپیر ول لیفت او رائټ دغه شانتې په دوی کې هم دوه هیمسپیرز دي د دې فنکشن چې کوم دی انفارمیشن ټرانسفر کول دی د آی مومنټ کوارډینیشن کول دي چې آی چې کوم دی دواړه آیز چې کوم دی په یو ټایم باندې مومنټ کوي نو د هغې په منځ کې کوارډینیشن کېدل او بل چې کوم دی ولنټري باډي مومنټ چې کوم دی د هغې په ښه طریقې سره د کولو چې کوم دی
هم د هیلپ ورکړي چې لکه موږ چې کوم کارونه کوو هغه په یو بهترین طریقې سره وشي، په پریسایز طریقې سره وشي، نو هغه هم دی کوي. ولنټري فنکشنز چې کوم دي زموږ په اختیار کې چې کوم دي. د فیوچر پوزیشن د باډي کتل چې یو کس دی هغه وایي چې زه د یو ځای نه داسې ټوپ وهم هغې ځای ته به اوړم، نو زما به څه پوزیشن وي، زما باډي په کوم طریقه باندې چې کوم دی زه سټیبل کوم، نو د هغې دپاره هم دی چې کوم دی څه کوي پریډکشن کوي چې زه به په کومه طریقه باندې هلته ودرېږم چې زه راونه غورځېږم، د یو ځای نه ټوپ وهل دي یا چې کوم دی په سیړیانو باندې ختل دي، داسې د خپل پوزیشن د باډي چې کوم دی هغه مینټین ساتل. بل چې کوم دی په دې کې انټیریر او پوسټیریر لوب دوه لوبس چې کوم موږ یادو چې دوه هیمسفیر دي د دې هغه زموږ سره د باډي ټول سکیلټل موومنټ چې کوم کېږي د اډوکو هغه چې کوم دی هغه هم دی کنټرول کوي. بل د زموږ سره د فاین ایڈجسټمنټ اف موټر سکیل چې کوم دی، کوم چې موږ موټر ایکشن کوو څه کار کوو هغه په ښه طریقې سره کول، په بهترین طریقې سره کول. فار ایگزامپل موږ رایټینګ کوو یا چې کوم دی یو څیز راخلو په یو ورکوټي ځای باندې د پاسه ږدو د هغې ایډجسټمنټ کوو، نو دا برین موږ ته وایي چې په دې طریقه باندې کېښودلی شي نو دا به غورځېږي نه، نو دغه زموږ سره مختلف قسمه څیزونه دي. د باډي بیلنس مینټین ساتل، خلک ګرځي یو خوا اوچته کي بله کېږدي، بله اوچته کي بله کېږدي، نو دغه شانتې د باډي هغه بیلنس په یو خپې نه بلې ته د بل نه بل ته داسې اړول راړول دا چې کوم دی دا هم د دې کار دی. او بل چې کوم لکه ګرځو مونږ که نه یا رننګ کوو رایډینګ کوو یو څیز ته ورخیږو داسې او سویمینګ کوو، نو د باډي کوارډینیشن د دې مینټین ساتل دا د سره. میډولا اوبلانګیټا طرف ته مونږ راځو. میډولا اوبلانګیټا تاسو سره داسې تاسو ته په نظر راځي دا پارت چې کوم دی دا میډولا اوبلانګیټا دی. میډولا اوبلانګیټا چې کوم دی دا زموږ سره یو ورکوټي سټرکچر دی چې دا په لویسټ ریجن د برین کې پروت دی، مطلب ښکته پروت دی د برین نه، او دا زموږ سره د باډي اټونومیک فنکشن چې کوم دی هغه کنټرول کوي. نو هغه کم دي چې زموږ په اختیار کې نه دي، انولنټري دي، لکه هارت بیټ شو دا زموږ په اختیار کې نه دی، بریتینګ شو ساه اخیستل شو، دغه شانتې ډایجیشن کول شو، دغه شانتې چې کوم دی خپل چې کوم دی رول چې کوم دی هغه هم زموږ سره په دغه څیزونو کې چې کوم دی پلی کوي، چې کله مطلب ساه اخلو مونږه هارت بیټ کېږي، دا زموږ سره انولنټري فنکشنز دي، دا ټول دی مینټین ساتي. بل چې کوم دی زموږ سره د باډي پوسچر مینټین ساتل او ریفلیکسز، زموږ باډي ته مختلف قسمه ریفلیکسز راځي د هغې هم د کار دی. پانس چې کوم دی زموږ سره بل پارت چې کوم دی تاسو ته د په نظر باندې راځي، دې ته مونږ دا پارت چې کوم دی دا ریجن چې کوم دی ته مونږ پانس وایو. پانس چې کوم دی دا پرایمري سټرکچر دی د برین او دا زموږ سره د میډ برین او د میډولا اوبلانګیټا په منځ کې پروت دی. بل زموږ سره د دې پوزیشن چې کوم دی دا زموږ سره څه کوي ریلی سنټر دی د څه شي د لوور سیریبیلم سپاینل کارډ اینډ میډ برین سیریبرم اینډ ادر higher parts of the brain. د فنکشن چې کوم دی هغه زموږ سره داسې دي چې د سلیپ سایکل چې کوم دی هم مینټین ساتي، څنګه چې مونږه مخکې ووی نو د پانز هم په دې کې چې کوم دی فنکشن شته دی. دغه شانتې د ریسپایریشن میګنیچیوډ مطلب چې کوم دی انسان منډه وهي نو دی چې کوم دی زر زر ساه اخلي، نو د هغې هغه میګنیچیوډ سیوا کول یا چې کوم دی د هغې فریکوینسي انکریز کول یا چې کوم دی کمول یو سړی په ځای باندې ناست دی دا هم چې کوم دی کنټرول کوي. او دی چې کوم دی انفارمیشن ترانسمیټ کوي د سیریبیلم او د موټر کارټکس په منځ کې، د کارټکس او د سیریبیلم په منځ کې هم انفارمیشن دی چې کوم دی ترانسمیټ کوي د دې دواړو په منځ کې. بل زموږ سره چې کوم دی د ټیسټ د اوسیز سکلو ټیسټ چې کوم دی د هغې کې هم د دې چې کوم دی د هغې سنسیشن چې کوم دی په هغې کې انوالو دی، په هیرینګ کې، په اورېدو کې او په باډي بیلنس. څنګه چې د هر یو ټاپک په اینډ کې تاسو ته اسایمنټ میلاویږي، دغه شانتې نن بس تاسو اسایمنټ چې کوم دی نو یو خو اولنی تاسو به داسې کوئ چې ایکسپلین هاو د نروس سیسټم از کلاسیفاید. څنګه چې موږ کلاسیفیکیشن وکړو د نروس سیسټم چې د دې کم پارټس دي، نو موږ فور برین، میډ برین، هاینډ برین او بیا د هغې مزید نور حصې دي، نو تاسو هغه ایکسپلین کوئ چې د دې کم دي به تاسو ولیکئ او یاد به هم کوئ. نروس سیسټم، سنټرل نروس سیسټم به څنګه ډسکرایب کوئ دا به ولیکئ چې واټ از سنټرل نروس سیسټم. پیریفرل نروس سیسټم به څنګه دا کوئ د هغې صرف تعریف به ولیکئ، موږ انشاءالله سبا کوو. بیا دغه شانتې چې کوم دی برین چې کوم دی څنګه پروټیکټډ دی، څنګه چې ما تاسو د ټاپک په سټارټ کې وویل چې برین له پروټیکشن کرینیم ورکړی دی، نو څنګه پروټیکټډ دی او سیریبروسپاینل فلویډ دی پکې، نو دغه به تاسو سره ولیکئ. بل چې کوم دی د پارټس آف د برین چې کوم دی د هر یو به جدا جدا تعریف ولیکئ.
زه به تاسو ته چې کوم دی د دې د بورډ پکچر چې کوم دی هغه هم د دې لیکچر سره درلېږم، نو هغه به تاسو ولیکئ او هغه به یادوئ د خپل پیپرز لپاره. خو دا به هم تاسو چې کوم دی لیکئ او انشاءالله چې کله تاسو واپس راشئ بیا موږ دا ستاسو نه کلیکټ کوو. زموږ ټاپک ختم شو. بیسټ آف لک. تھینک یو.